پرون مونږ چې کوم سبق ویلو نو هغه دا و چې دا کتاب هدایت دی د پاره د متقیانو او بیا مونږ د متقیانو درجې بیان کړو چې یو ادنا تقوا ده او بل اعلی تقوا ده چې انسان به د کفر او د شرک نه او د صغیره ګناهونو نه د کبیره ګناهونو نه بچ کوي د فرایضو د واجباتو د سنتو د مستحباتو بچ دینو اهتمام کوي نو دې ته اعلی تقوا ویل کیږي او بیا دا تقوا په کوم ځای کې ده دا تقوا دلته ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ويشير الى صدره التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا دا د انسان په زړه کې د دې لپاره څه خاص وردی نشته ده چې څه خاص جامې دی او هغې ته به تقوا ویلی کېږي خلکو مصنوعي تقوا جوړه کړې خو هغې ته تقوا نه ویلی کېږي تقوا د انسان په دې زړه کې ده او په مونږ کې مصیبت دا ده چې خلک تقوا د بر نه شروع کوي د مستحباتو نه شروع کوي د بنیاد نه چې دنو خلک شروع نه کوي دا تاول ټوپۍ په سر نه کړله دا تاولې چې دنو ګسې خپه چې دنو مخکې کړله جومات ته دا وړې وړې چې دنو دې ته مستحبات ویو او عقیده چې دنو هغه پرېښې ده چې هغه بنیاد دی داسې مثال دی لکه سړی چې کور جوړوي او د کور دپاره چې دنو اول رنګونه راوړي او پکې راوړي او شیشې راوړي نو اول چې خلک کور شروع کوي نو خلک اول سیمټ راوړي او شګې راوړي او خښتې راوړي او کمرې راوړي او دې رنګونه راوړه نو دی د بر نه شروع کوي د بر نه شروع کوي د بنیاد نه به شروع کوي زموږ دا خلک وایي که نه و یاره پر چرسو باندې پابندي لګول پکار دی او چې په کوم ځای کې جوړېږي نو هغه خیر دی بنیاد دی چې دی نو نه ختموي دا د بر نه شروع کوي د یخ نه د بنیاد نه شروع نه کوي دا ټول مصیبت دلته پیدا شوی دی یا څوک وایي وایي هلکه وایي دا خلک په دې ګیره کې سټایلونه کوي او په دې باندې پابندي پکار ده نو دا خو د مسلې حل نه دی نه ته د بر نه شروع کوي د یخ نه شروع ول نه کوي چې خلکو د سنتو اهمیت بیان کړي چې سنت وایي څه ته خلک په سنتو باندې پوهه کا نو تقوا چې دی نو هغه ادنا تقوا دا د سړی د کفر او د شرک نه ځان بچ کړي او د فرایضو د واجباتو د سنتو اهتمام وکړي دا ځینې خلک نه دي غټ غټ خلک یې په جامو کې چې دی نو تقوا ګڼي وایي غټ غټ لستونې کوه او ساده چې دی نو کالري کوه دا تقوا ده د تقوا لباس نشته ده تقوا د انسان چې دی نو په زړه کې ده د الله نه یره خوف الهي او مونږ د تقوا معنی کړو چې وای بچنا ځان ساتلو حفاظت کولو نو دا قرآن هدایت ته د پاره د متقیانو یعنی پرهیزګاران بر دین چې دنو پیدا اخلي او مونږ دا وینو چې په قرآن کې بل ذکر راځي چې هدل للناس دلته و چې هدل للمتقین دا قرآن هر چا د پاره چې د پوره انسانیت د پاره هدایت ته خو د دې هدایت نه پیدا څوک اخلي دا چې څوک ځان ساتي د چا په زړه کې انابت خشوع نو هغې ته چې دی نو تقوا ویلی کېږي او هغې ته ایمان ویلی کېږي اوس تا ته چې دی نو هغه کسان ښیو وایي الله وایي که ته تقوادار نه پېژنې متقیان نه پېژنې نو دا صفات چې دی نو زده که او دا هغه کسان دي چې تا په انعمت علیهم کې ویلو چې انعام کړی دی الله تعالی په هغوی باندې دا څوک دي د هغوی دا صفات دي را روان دي په مدینه کې نازل شوی دی که نه نو اوس مدینې خلکو ته ښایي چې دا ابوبکر صدیق څوک دی دا عمر فاروق څوک دی دا عثمان ابن عفان او د علي رضی الله تعالی عنه څوک دي خو دا صفات دي که نه
په دې باندې به پیژنې. نو دا صفت دا ده الذین دا کسان دی یؤمنون بالغیب چې ایمان راوړي پټو. یو معنی چا دې څه کړله چې ایمان راوړي په پټه باندې، یعنی په ښکاره کې هم چې د مؤمن دی او په پټه هم مؤمن دی. اولنې صفت دا ده د دې دپاره شرایط دي. د دې څوک چې د قرآن نه چې د نو پیدا اخلي د هغې دپاره شرط اول دا دی چې دا په پټه باندې مې ایمان راوړي او په ښکاره به مؤمني، په پټه هم مؤمني، په ښکاره به مؤمني. لکه یو سړی په کالج کې او په سکول کې داخله اخلي نو د هغې دپاره څه شرایط دي که نه. نو اوس څوک چې د قرآن نه چې دی نو هدایت اخلي د هغې دپاره څه شرایط دي. که شرایط ورته وي او که صفات ورته وي یو شی دی. نو مؤمنان هغه کسان چې یو پټه مؤمنان دي او په ښکاره مؤمنان دي. او کله چې دعوت یو سړی شروع کړي که نه نو درې قسمه ډلې به پیدا کېږي. درې قسمه، یو هغه دی چې هغه مني لکه دا صفاتو والا، بل هغه دی چې هغه ښکاره وایي نه منمه لکه ابو جهل او ابو لهب، او دریم هغه خلق دی چې هغه منافقت کوي په ښکاره وایي تا ته وایي زه ستا ملګری یم خو هلته چې دی نو ستا خلاف چې دی نو لګیایي تا وحید شانه. د ټول نه خطرناک انسان چې دی نو هغه دا دی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. دا په جهنم کې د ټولو په آخر کې دا خلکو ځکه د دیو ضرر چې دی نو ډېر خطرناک دی. نو مؤمن به صحیح په ښکاره و مؤمني په پټه و مؤمني، داسې به نه چې په خوله یو څه یې په زړه کې بل څه پراته یو. خوله او ژبه به چې دی نو یو شانتې کي، که هر قسم خطرې راځي که هر قسم مشکلات راځي خو دا دقه یو ولاړې په زړه او په ژبه باندې یو شانتې کي. نن سبا دا دنیا نه ده، د دې نه به نفرت پیدا شي. ټول خلک دغه شانتې کې شوی دی. دا داسې سپېرهتوب چې په موږ پسې را روان دی او راغی، دا هر سړی چې په مشکلاتو کې ګیر دی او فریاد کوي، دا ولې چې دا ټول انسانان دغه شانتې کې شو دي. ستا خوا ته به ناستي تا ته به یو څه ویو، ستا د خوا نه پاڅېدو نو هلته به ستا خلاف لګیایي. دا ډېر خطرناک مسلمانان دې تباه کړلې، ښه دې مرض تباه کړلې، تباهۍ ته رسولې. نو مؤمن مسلمان به چې دی نو په ژبه او په زړه سره چې دی نو هغه به یو شانتې کي. نو یو معنی دا شوه چې دا هغه کسان دي چې په ښکاره مؤمنان دي او په پټه مؤمنان دي. دا امین حسن اصلاحي دا ترجمه کړله الذین یخشون ربهم بالغیب. قرآن کې بل ځای کې راځي که نه دا مؤمنان هغه کسان دي چې یریږي د الله نه په پټه باندې په غیبه باندې. دویمه معنی مشهوره ده او تا ته معلوم ده الذین دا کسان دی یؤمنون بالغیب چې په پټو خبرو باندې چې دی نو ایمان لري. غاب یغیب غیبا څه ته وایي چې حاضر نه یو غایبي پلانکې سړی چې دی نو غایب دی نشته دی. نو څه داسې حقایق دي چې هغه ستا د سترګو نه چې دی نو غیب دي، تا ته چې دی نو نه ښکاري پرده ده په منځ کې. نو ته به وایې چې ما ته ښکاره کوي ولنه په دې کې چې دی نو څه راز دی چې دا یې پټ کړلی. نو په دې کې امتحان دی که نه، دا د امتحان دپاره چې دی نو پټ ساتلی شوی دی. چې تا ته یو شی ښکاره شي دا خو کمال نه دی. ته ما ته وایې د دې سړي چې دی نو سپینې جامې دي ویې منه، نو که دا زه وم نه منمه خو دا خو ما ته مخامخ ښکاري، که زه یې ومنم او که زه نه منم. او د دې نه څوک انکار کوي، د دې نه کافر انکار کوي، د دې نه هغوی څوک انکار نه کوي چې په سترګو ته مخامخ ښکاري. یا یو سړی دی او راغی تا ته وایي چې سمندر دغه را روان دی، سیلاب را روان دی او د دې ځای نه پاسه، او تا هغې ته وایي چې زه خو تا نه پېژنم، او هغه تا ته وایي زما په خبره اعتماد وکړه، اوس که ته پانسې دی نو اوس لږ ساعت پس به تا ته په خپله پته ولګي.
تا ته په خپله پته ولګي چې حالات څنګه دي. دغه شان دي کې پیغمبران راغلي او دا اعلان یې کړی دی چې مخکې ډېر خطرناک حالات را روان دي. نو که تا د پیغمبر په خبره باندې اعتماد وکړو نو ته به بچ شې. په دې ایمان کې نه دی آمن یؤمن ایمانا، تصدیق او یقین پکې هم پروت دی خو اعتماد پکې پروت دی. ګوره ولې غیب دی؟ الله او رسول ویل دي، نو بس زموږ په دې خبره اعتماد دی. او چې ته ما ترې ښکاره شي نو ته بیا د قرآن نه هدایت نشي اخیستی. ته په دې اولني شر کې چې دنو پیل شوې تا ته بیا داخله نه میلاویږي. ته به دا منې په دې به اعتماد کوې چې څه رازونه دي او څه خبرې دي چې الله تعالی زما نه پټ ساتلي. ګوره نبي علیه صلات وسلام چې دی جبل ابو قبیس ته وختو که نه اعلان یې وکړو په مکه کې او خلکو ته وویل ای خلکو وایي که زه تاسو ته ووایم چې یو لښکر را روان دی او په تاسو باندې چې دی نو حمله کوي نو تاسو به زما خبره ومنئ. په ظاهره کې ګوره لښکر نه و او غر هم دومره غټ غر نه و، شاته اخوا هر څه ښکارېده او لښکر چې را روان دی د هغې یو شور جوړي یو پکړ جوړي درزا جوړی و. خو دلته دې خلکو وویل چې زموږ سترګې به دروغ ویو خو چې ته وایې چې را روان دی نو بیا به را روان یې حق به یو. دې خلکو اعتماد وکړو، اعتماد په نبي علیه السلام باندې. زموږ سترګې خو چې نشته خو چې ته وایې چې دی نو را روان دی نو را روان دی، موږ اعتماد کوو په تا باندې ځکه تا چېرته دروغ نه دي ویلي. نو بیا خلکو ته وویله ای خلکو د دنیا په دې خبره کې و تاسو په ما باندې اعتماد کوئ. اوس درته یوه بله خبره کوم چې ډېر خطرناک حالات را روان دي، قیامت را روان دی، عذاب را روان دی او دا خبره چې دی نو زما سره ومنئ، په دې خبره باندې اعتماد وکړئ. د دنیا په خبره کې و تاسو ما منئ خو په دې خبره باندې اعتماد وکړئ چې قیامت را روان دی. نو څه شی دی؟ اعتماد دی ښه په ایمان کې چې الله او رسول ویل چې غیب دی چې بس زموږ په اعتماد دی. ستانه الله تعالی چې پټ ساتلی او هغه غیب څه شی نه دی، هغه په دې امنت بالله کې چې دی نو راغلی چې الله تعالی دی، رسولان دي، کتابونه دي، جنت دی، جهنم دی، عرش دی، ملائک دي، جنات دي، دا الله تعالی ستانه غیب کړلی. او ډاکټر اسرار احمد رحمه الله وایي دا کم شی نه چې غیب دی ګورې حقیقت دقه دی، دا دنیا چې ښکاري دا حقیقت نه دی. وایو اصل حقیقت چې دی نو دقه دی چې ستانه کم غیب دی. نو په دې کې څه پروت دی؟ اعتماد پروت دی. او دا دنیا نه ده، دا دنیا وسنۍ چې کم تهذیب روان دی دا په دریو خبرو باندې روان دی. وایي کم شی چې په تجربه کې راځي نو هغه منه، چې په تجربه کې نه راتلو هغه مه منه. دا اوس دا یورپ او د امریکا دا ټول په دې روان دي. مسلمان ته وایي ته الله ولې منې؟ وایي الله وایي تا لیدلی دی؟ دا مسلمانو ته ایمان نه لیدلی نو یې ولې منې؟ نو وایي دې ته ایمان وایي که نه چې ما نه لیدلی او زه پې ایمان لرم، زه پې اعتماد کوم چې شته. نو هغوی وایي چې موږ یو شی نه لیدلی نو هغه د منودو نه دی. وایي کائنات خو شته، اسمانونه شته دی، مونږ ته ښکاري کائنات شته دی خو نعوذ بالله وایي الله به یا یي یا به نه یو. وایي جسم خو شته، جسم ښکاري، وایي روح به یا یي یا به نه یو. وایي دنیا شته، آخرت به یا یي یا به نه یو. نن اوسنی تهذیب په دې باندې روان دی ښه مغربو. او دا ساينس نه دی، دا هم یو قسم ګوره ایمان بالغیب دی. ګوره ساينس نه دی، ساينسو ګوره آسان مثال زده کا. زه تا ته وایم ته دا دنیا روانه ده که ولاړه ده؟ په ظاهره په سترګو باندې موږ ته ښکاري چې دنیا ولاړه ده په ظاهره، خو چې ته له چا نه تپوس وکړې چې دنیا روانه ده که ولاړه ده، دا ټول خلک وایي روانه ده.
ولې ساینسدانانو ویلي ته په خپلو په سترګو باندې یقین نه کوې په سترګو د اعتماد نشته او په ساینسدانانو د اعتماد شته دی چې ساینسدانان وایي چې نو دنیا روانه ده ته روانه ده نو دا خو چې ته د دین او د پیغمبرانو دا خبرې نه منې نو دا خو تا بیا دې ته چل جوړ کړی دی ساینسدانانو خبره منې او پیغمبران چې څه وایي الله چې څه وایي هغه وایي چې نو دا زما په تجربه کې نه راځي بل مثالو ساینسدانان وایي او ساینس وایي په دې ځمکه کې کشش ثقل موجود دی دا جوابات دي دا چې تاسو یو ملحد ملاو شي هغه په دې کې راګیری ملحد نه دی چې الله نه مني وایي الله ولې په تجربه کې نه دی راغلی نیوټن چې دی نو دا نظریه پیش کړو په دې وایي چې څه شی راولېږي کشش ثقل موجود دی په دې ځمکه کې طاقت دی چې دا یو شی ځان ته راکاږي هغې ته کشش ثقل پورس وایي پورس اوس دې موږ دا تپوس کوو چې ته د هر چا نه تپوس وکړې وایي کشش ثقل شته که نشته وایي شته نو ته یې ماته وښایه که نه کشش ثقل په سترګو باندې ښکاري چا لیدلی دی نظریه ده وایي په دې ځمکه کې طاقت شته چې هغه د هر شی ځان ته راکاږي نو ته هغه پورس ماته وښایه که نه الله نه منم او دا کشش ثقل پورس منم یا ساینسدانان وایي د اوبو ته چې دی ساینسي اوبو ته H2O وایي H2O نو ته ماته H2O وښایه که نه اکسیجن او هایدروجن نه چې دی نو اوبه جوړې دي نو دا په نظر باندې راځي ته دلته منې ساینس دلته وایي چې دا H2O ده نو دا هسې چلی جوړ کړی دی ښه چې د ساینسدانانو هغه منم او الله او رسول چې څه ویل دي هغه نه منم دا زما په تجربه کې نه دی راغلی نو دغلته خو د ایمان بالغیب شته په خپلو سترګو د اعتماد نشته او د ساینسدانانو چې ویل دي چې په هغې د اعتماد دی نو ایمان بالغیب شو خام هغه شیونه چې هغه ستانه غیب دي کمال په دې کې دی کمال چې ستانه یو شی غیب دی او ته هغه ومنې دا اوچت کمال دی اعتماد پې وکړې او چې څه شی ستا ته ښکاره شو نو هغه ګوره کمال نه دی کمال دا دی چې شی ستانه غیب دی او ته یې ومنې اوچت ایمان دا دی ښه او د صحابو دا ایمان نه دی دا هم په یو درجه کې ایمان بالغیب وګوره په یو درجه کې ځکه چې رسول خو هلته موجود و رسول بشریت چې دی نو ښکاره و خو نبوت خو ورته په سترګو نه ښکارېدو نبوت خو نه ښکارېدو نه د ښکارېدو شی دی او نه جبریل راغلی و چې خلکو ته اعلان کړی و چې دا د الله تعالی حق رسول دی نو د هغوی هم یو قسم له چې دی نو ایمان بالغیب و نو ایمان بالغیب چې دی نو اوچت ایمان دی فرعون ته چې کله غر کېدو ځینې تفاسیرو لیکلی وایي دا چې کله غر کېدو جبریل یې ولدو نو په هغه وخت کې کلمې چې دی نو شروع کړې کلمې اوس تا له کلمه چې دی نو څه پیدا نه درکوي تا په سترګو باندې چې دی نو هر څه ولیدله دا خو امتحان دی چې الله تعالی دا پټ شی نه وی ساتلی او ښکاره کړی نو بیا خو به چې دی نو هر سړی مسلمان وي بیا په دنیا کې څوک کافر او یهودي عیسائی نه پاتې کېدو دا خو امتحان دی چې څوک په دې غیبو باندې ایمان راوړي یو شی ته نه او ته په هغې باندې چې دی نو اعتماد کوې نو ایمان کې څه پراته دي تصدیق دی د زړه یقین او اعتماد دی پکې اعتماد د الله پر رسول په خبرو به اعتماد کوې نو دا شرط اول دی ښه د قرآن به هغه کس ته پیدا ورکوي چې هغه په غیبو باندې چې دی نو ایمان راوړي او نبی علیه صلات وسلام ګورې هم چې دی نو الله تعالی نه لیدلی جبریل لیدلی دی خو الله تعالی یې نه لیدلی او نه جبریل الله تعالی لیدلی دی او نه په دې سترګو کې طاقت داسې شته دی چې هغه شیونه چې دی نو هغه ویني خو بعضې غیب شیونه چې دی نو الله تعالی خپل پیغمبر ته د هغې نه پرده اوچته کړې وه
خپل پیغمبر دې پردو چته کړو اور خودلې و لکه جبريل شو دغه شان کې جنت شو نبی له سلام لیدل او جهنم شو دا شی نه لیدلو او نبی له صلوات و سلام یو حدیث دام فرمایله دی ویل دی نبی له سلام وای کاش چې ما خپل ورونه ولیدل صحابه کرام وته وای د الله رسول موږ استاورونه نه یو وای تاسو خو زما ملګری او صحابه یو وای زما ورونه هغه دي چې زه نه یم لیدلې وه نه لیدله قرآن نازلې ده نه دی لیدلی او په ما اعتماد کړی دی نو دا ما او تای چې دنو یاد کړو چې ما او تای سم نه لیدلی و ایمان بالغیب چې دنو هغه راوړی دی اعتماد هم کړی دی الله په خبرو د رسول په خبرو چې هغه څه ویلي دقه چې دنو حق دی نو الذین دا کسان دی یؤمنون چې ایمان لري بالغیب په پټو خبرو باندې دا اولنې شرط وخا چې غیب بچی دنو ومني په غیب باندې بچی دنو یقین لري چې الله تعالی سره رازونه او خبري زمانه پټ ساتل دي واغه په حقیقت کې چې دنو شته دویم چې دنو صفت ادا ده و یقیمون الصلاة او دیو منځ قائم یو ادا او صلات ونه ویلو و یقیمون الصلاة ادا او صلات دته وای کومز دی وکو کو ودی نکو کزان دی وکو کو په جمعات کې دی وکو او اقامت صلات څه ته وای چې د موز نظام به نظام به یو چې کله د مانځه ټیم کیږي نو د حکومت په سطح باندې بچیدنو د مانځه اهتمام کیږي دکانونه بازارونه مارکیټونه هر څه بچیدنو بنديږي ودرېږي با د الله بندګۍ ده بل ذکر عظیم الذين يمكنناهم اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف و الله تعالی وای مونږ چې مؤمنانو لچدنو پزمکه کې اقتدار حکومت ورکو ناولنې کار بچدنو د مز اقامت کيو بیا به زکات کوي بیا امر بالمعروف نهي عن المنکر وکيو مانځ نظام بيو په سعودي عرب کې هغه متواګانو وسو هغه کمزوري شو دي دغه شانت کې چې نظام به سیستم بيو د جنې د مانځ ټیم یو خلک کارونه کوي او دکانونه او مارکیټونه هر څه دي چې نو کولاوي او چې اسلامي قانوني نو چې څوک مزونه کې نو سزا بول ور کوي امام ابو حنیفه رحمه الله رائے دادا چې هغه له زورن ور کړی شي چې هغه مز نه کوي او جیل ته بواچلې شي هغه سړی ترسو پورې توبه نه استلی د جیل نه بنره وکاږي دا سزا ده په اسلامي حکومت کې خو څه چې دنو نبی علیہ السلام فرمایي وای اول چې دنو د اسلام یو کړي بچ دنو غرزيږي با اول به خلافت اسلامی حکومت کړي و غرزيږي په اخر کې چې غرزيږي نو هغه د منځ اهتمام منځ بچ دنو غرزيږي د منځ به چا سره سفروانه یو او دا دویم صفت چې په راوړو او یقیمون الصلات نو په دې کې دا اشاره ده چې مخکې ایمان راوړو ایمان بالغیب دا څه چې ایمان د عقیده ټکړه عقیده صحیح کړله نو وس د عقیدې نه پس عمل لګوره عمل وس په پته لګي چې دا سړی چې د نماز کوي کنه کوي عبادت کوي کنه کوي کومز کولو نو خلک به ته مؤمن مسلمان وایو او کومز نه کولو نو دی چې حکم عقیده راوړل او ایمان راوړل دي نو هغه ګوره کمزور دی سید ابو الاعلی مودودی رحمه الله په سورۃ عصر کې د ایمان او د عمل صالح په باره کې وای د ایمان مثال نه ده د تخم دی د تخم او د دې عمل مثال د تیغی ده وای دا چې د زمکه تور واچه نو کړه دینه تیغیر او ختلو نو ستا تخم چې دنو هغه صحیح ده او کړه دې تخم نه چې دنو تیغیر او نه ختلو نو یا ستا تخم بیکار ده او یا دې د ازمکه چې دنو صحیح اواره کړل نه ده نو الته عقیده چې دنو درسته کړل نه ده الته چې دنو پزړه کې نور څه پراته دي لوخ اس خاده نو دا غینه بسنګ ته غیر او خيږي
نو اول به چې دی نو زړه صفا کې ایمان به ورته چې دی نو کوس کې د دې نه به چې دی نو بیا دا تیغې چې دی نو راخیږي نو چې کله صحیح عقیده یو دا بیا په دې جوارحو باندې په دې بدن په اعضا باندې به دا به راښکاره کېږي نو مونځ قایمول دي ښه چې په پوره شرایطو سره چې دی نو هغه قایم شي ځان خلاصول نه دي پوره شرایطو سره د خپلې مرضۍ مونځ به نه یو ایمان دې راوړو نو اوس به چې دی نو دا مونځ به چې دی نو پنځه وخته چې دی نو ادا کې په جومات کې او د اقامت د مونځ د نظام دپاره به چې دی نو کوشش کوي چې د مونځ اقامت وشي او دلته دا سکولونو والا چې دی نو دا د دیو سره هم د مانځه څه سوچ او فکر نشته دی په داسې ټایم کې چوټي وکړي چې هغه د مانځه په یوه نیمه بجو ته چوټي کې نو دا هلک به چې دی نو مونځ چېرته لاړو نه خو به مونځ نه کوي او وایي ځان ته وایي د اسلامي انقلاب راولم ما یو پرنسپل ته وویلله مال د جمعې په ورځ باندې د وخته چوټي کوه مال دا واړه چې لرې لرې زدهګونه راتلی شي نشي را رسېدی نو هغه ما ته څه ویو وایي الله به زما نه دا تپوس کوي چې دا د وخته چوټي ولې کوله وایي زما نه د مانځه تپوس نه کوي وایي زما نه به دا تپوس کوي چې دا د وخته چوټي ولې کوله نو مال دا په قیامت کې خو چې دی نو اولنی تپوس دا نه کېږي چې دا د وخته چوټي ولې کوله اولنی تپوس د مانځه کېږي اولنی تپوس نه د مانځه دی چې مونځ درست راوختلو نو دا په دې مانځه باندې بله الله تعالی دا نور عملونه هم صحیح کړي افضل عمل نشته دی نو بیا دا نور عملونه ګوره په دې باندې څه دغه مه کوه چې دا به قبول شي ګوره ځینې وایي د انسانیت خدمت کوو انسانیت خدمت کوو ټکه مونځ نه کوو نو تا به دا خدمت خلاص کړه الله تعالی حق خو نشته دی حقوق الله څه شو حقوق العباد اول حقوق الله دي ورپسې حقوق العباد دي الله تعالی حق به پیژني د بندگانو حق به پیژني نو ته د ادارې مشر نو چوټي چې دی نو په ټایم کوو چې ماشومان چې دی نو مانځه ته په ټایم باندې ورسېږي مونږ چې په دې ګورنمنټ سکول کې وو سرکاري کې نو هلته به چې کله دا ورځې به چې دی نو لنډې شولې نو ښه په سکول کې به مزداره جمع کېدله اوس به هم کېدی شي کېږي نو دا نور سکولونه نه دي دا پرایویټ والا دیو نه په سکول کې کوي او نه په صحیح ټایم باندې چې دی نو چوټي کوي چې دا ماشومان چې دی نو مانځه ته ولېږي نو اقامت صلات دا دی چې د مانځه ټایم شو نو دفترونه هر څه چې دی نو هغه به بندېږي ګوره که هر څه دي که سکولونه دي که دفترونه دي که هر اداره دا به بندېږي او داسې یونیورسټۍ هم شته دی چې په 10 بجې پیرډ شروع شي د 5 بجو پورې ناموس پکې چېرته لاړو ځکه د مانځه اقامت نشته دی او دا خلک چې کرکټ یې کوي دا کرکټ میچونه چې نو په دې کې څوک مونځ کوي که اقامت صلات وې نو ټیک به د میچ په دوران کې به چې دی نو د مونځ کېدلی مونځو نو که چېرته صحیح کلاړي پکې نیکو اوس خو پکې ډېر خشو دي نو هغه به چېرته ځان په کمره کې ډریسنګ روم کې به وکړي خو څوک چې ورته ناست دی وګوري نو هغه د مانځه نه دی خبرو نو ایمان دې راوړی و خو عمل دې چې دی نو اوس نشته دی دا ایمان دا ثمره او دا په سخت کاره کېږي په عمل باندې نو چې عمل نشته دی نو پته ولګېدله چې ستا په دې عقیده کې چې دی نو څه ګډوډوالی شته دی عقیده دې مضبوطه نه ده دا اعتماد دې ګوره مضبوط نه دی په شک کې یې وسمو مؤمن مسلمان به داسې نه یو نمانځه به چې دی نو غټ اهتمام کوي او په مونځ باندې ټول څومره ټایم لګي 10 منټه په یو مونځ باندې چې دی نو نه لګي 10 منټه مشهور صحابي دی عبدالله بن مکتوم په سترګو باندې ړوند دی ښه نبی علیہ السلام ته وایي ما ته اجازت راکړه د ماسوتن او د سحر مانځل نشم راتلی وایي ځکه په سترګو ړوند یم نبی علیہ السلام ورته وایي اذان اورې وایي اورم یې وایي ستا کور مونځ نه کېږي ټیک به د ماسوتن او د سحر مانځل راځي نو داسې معذوره انسان ته چې دی نو اجازت نشته دی یار
نو بل څوک د چې هغې ته به چې دی نو اجازت میلاو شي بغیر د عذره چې څه عذر نه یو مونځ پرېښي او یا یې په بل ځای کې کوي بین الشرک والکفر ترک الصلات نبی علیہ السلام وایي د کفر او د شرک په منځ کې فرق راوستونکی شی چې دی نو څه دی مونځ دی د اذان چې وشي که نه بیا امتحان کېږي امتحان اذان وشو امتحان دی اوس ته پته لګي په دې امتحان کې به څوک پاس کېږي نو که څوک منزل راله او بندګي یې وکړله او حاضر شو نو دا واقع مؤمنان دي دیو د الله او د رسول په خبره اعتماد کړی دی اذان به وشي ټایم به تیر شي دې څه د مانځه چې دی نو هېڅ غم نشته دی ښه جي نو اقامت صلات د مونځ نظام قایمول ځکه و مدني صورت دی که نه په مدني کې په مدینه کې هلته ریاست قایم شو وړوکې غوندې کې ریاست و نو تا ته ما ویلو چې دا ټوله نقشه به د مدینې دا په ذهن کې ږدې نو په صورت باندې وپوهېږې نو هلته اوس د حکومت په سطح باندې به چې دی نو دا قایمېږي صلات ویقیمون الصلاة او قایموي مونځ لره ومما رزقناهم ينفقون یو معنی یې زده که ومما او د هغې صلاحیتونو نه چې مونږ دیوله ورکړي دي د الله دپاره خرج کوو هغه صلاحیتونه چې مونږ دیوله ورکړلي دا د دین اسلام دپاره د الله دپاره خرج کوو الله تعالی صلاحیت درکړی او د لیکلو ته لیکل ښه کولی شي نو دا د اسلام دپاره دین دپاره وکړه الله تعالی د آواز صلاحیت درکړی او په دې باندې قرآن وایه الله تعالی شاعري درکړو نو په دې باندې د اسلام دپاره شاعري کوه او زموږ د دې دور شاعران څه دي بګتې وایي ټولو نه د اسلام نه خبر دي نه د دین نه خبر دي دغه زلفې دی او دغه زوته یو نور څه زوته یو نو کم صلاحیتونه چې تعالی درکړي تعالی الله تعالی وخت درکړی ډېر قیمتي دی دا وخت د اسلام دپاره چې دی نو خرج کا د دین دپاره او دویمه معنی چې دی نو مشهوره ده چې تا ته پته ده ومما او د هغې مال نه رزقناهم چې موږ دوی ته ورکړی دی ينفقون خرج کوي انفاق په سبیل الله به کوي د الله دپاره و مال خرج کوي ریاست جوړېږي په مدینه کې نو هلته د هغې دپاره مال لګول چې دی نو پکار دی جهادونه به کېږي غریبانان صحابه دي د مکې نه تللي د هغوی سره څه نشته دی نو مال به چې دی نو خرج کوی د اسلام دپاره د دین دپاره چې د دین او اسلام چې دی نو ترقي وکړي او دا مال خرج کول نه دي دا د مالدارو صفت د مالدار خلکو صفت نه دی ګورئ دا د مؤمنانو صفت دی ګورئ د خلکو دا خیال دی چې دا صرف مالداره به خلک مال به خرج کوي دا د مؤمنانو صفت دی غریب به هم خرج کوي نه خپل وس مطابق مالدار به هم خرج کوي طالب به هم خرج کوي مولوي صاحب به هم خرج کوي چې څوک دی هغه ټول به خرج کوي ولې مولوي صاحب به نورو ته وایي په خپله به نه خرج کوي ولې دا مولوي صاحب مؤمن نه دی څه نو ټول به چې دی نو مال خرج کوو ښه جي بس دې ځای پورې پوره دی الذین دا متقیان کسان دي یؤمنون چې ایمان لري بالغیب په غیب باندې ویقیمون الصلاة او مونځ قایموي ومما او د هغه مال نه رزقناهم چې موږ دوی ته ورکړی دی ينفقون خرچ کوي د الله دپاره او د الله د دین دپاره واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الہ العالمین په قرآن موږ پوهه کړي الہ العالمین د دې قرآن او سنت نظام راولي په دې ټوله دنیا کې الہ العالمین زموږ په دې ملک د صلات نظام چې دی نو قایم کړي الہ العالمین دا قرآن موږ ته آسان کړي الہ العالمین په دې قرآن باندې موږ پوهه کړي الہ العالمین په صراط مستقیم باندې روان کړي الہ العالمین څومره کسان دلته ناست دي چا څه شرعي حاجات الہ العالمین هغه شرعي حاجتونه زموږ پوره کړه الہ العالمین زموږ بیمارانو له شفا عاجله کامله ورکړه الہ العالمین په موږ باندې رحم وکړه الہ العالمین زموږ نه راضي شه الہ العالمین زموږ نه خوشحاله شه الہ العالمین د دنیا او د آخرت خوشحالي زموږ نصیب کړه د دنیا او د آخرت د شرمندګۍ او د بېعزتۍ او د عذابونو نه زموږ نه بچ کړه الہ العالمین د باران رحمت ضرورت دی زموږ د ګناهونو په وجه باندې الہ العالمین باران بند شوی دی الہ العالمین د ټولو نه اول موږ ته زموږ ګناهونو معافي وکړه الہ العالمین په موږ باندې رحم وکړه د دې ماشومانو رحم وکړه الہ العالمین په دې حیواناتو باندې او حشرات الارض باندې چې د رحم وکړه الہ العالمین زموږ ګناهونه معاف کړه زموږ نه راضي شه
الہ العالمین په موږ باندې رحم وکړه. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. که څوک پکې داسې چې هغه سبا ته ملګري ته ځي دا مای خراب ته چې دا راوړي چې روپۍ ولا ورکو